السلام علیکم مرګرو، امید کوم چې تاسو به ښه او د ژوند په مزو کې به وئ. یار ډېر ملګرو کمنټس کول کنه، دا ډېر اوس هم دا ډېر ملګرو کمنټس کړي کنه چې یار تنیر بھائی چې ستاسو کله پیلانې د یوټیوب ګروپ پای راشي د سات دی یوټیوب، نو تاسو په ویډیو ساز کوي، نو دا غو د خواهش سره مونږ دا ویډیو نن مونږ سوچو کو چې ساز کو، نو یار مونږ د یوټیوب نه روپۍ راغلي دي تقریبا یو ورځ مخکې، نو مونږ هغه ویلاک ساز نه کو چې لاړ شو او هلته بینک ته لاړ شو، نو راوالو روپۍ خو بس مونږ به کېدې یو ورځ کې یو ٹرائیفورڈ ہم واغستو تقریباً دارے ٹرائیفورڈ دے کنن دا تقریباً دیر گران دے دا تقریباً ست ہزار روپے دے ست ہزار یار قسم پہ دے دونا گران دے کنن زالا ہمارے لیم تقریباً دا با پہ تین ہزار روپے گی اغیر تا پوس چی ماو کو اوی پہ ست ہزار پانچ روپے دے تقریباً ست ہزار روپے پوری دے نو سخ یار ہوئی رہ دم بس بے ماو لیم دن تزمو گا پہ کلی کی ما پہلا سوچ کلے ہم گیم بل بخلو اگر پہ خپل چی تاوی گی کنن نوی راغه واخلو نو بیا یار هغه وانه دستو لګ مونږ ویل بل پیر لبول هغه ډیر ناسه کی زمو یار کی وسو تاسو هم خایس در یو ټوم نه مونږ کم نه غره هغه دی یار روپ داری روپۍ را بلی نه خو دیو دی روپۍ داری ډیر شی دی داری خدا به ته ورسته کوي پیر ته نو نه خبرې کوو کنه نو مونږ هغه بل اغستو نو مونږ ویل یار زمو دی کور خواته نه نو مونږ چې ویډیو سازو خلک راځي کو یو شکست په یو کې ګوتی وای بل چیواله لګا راځه کنه نو وایس خرابې نو مونږ سوچو کو چې الګه دا به خراب شي نو دا سټین مو وستو دا ډیر زیات مضبوط دی نو میر ته دا به ټرایپورټ په باره کې څه وای ټرایپورټ او سټین مونږ ته سټین وای خو پاس کې دی نو د ټرایپورټ نو دې په باره کې ته وای چې راستا خوښ شوی کنه چې ما څنګه راوړو نو ستا څه پیلې ګو یا تا وی چې ته میر وسه یا پیرا چې دی خدا خو یار زما خو خوښ نه شو دا چې سی تاسو دا تاسو به دا ښکاری دا د قونه ښکاری دو نیچی اولار کو یار پودا غا چت ترسیدو آو کنا پدی می خوخ شو او ریو پدا را بیلی گی نو سپک شی پکی اغا بس اغا بایسی نیسی یار دیو میر ما دیو میر ما تیل علی کو جاتا دیر گران اگستے اوخ وی دا تا کوئی پا اٹھ ازار ست ازار پانچ روپای سو پدی سکے وی تلی وانی مالا وی تا روپای پازول لے گلے نو ما تیوی چو میر دیسی مو ایم دا دیر پریشنل شیز دی تو یار تقریباً دیر زیاد مجیدار دیکھا نا نو زما پخپلم دیر زیاد خوخ شویو وسه د توخم ملګرو چې څنګه شیز دی ورېګان وېخم ته یوټیوب دا دی یوټیوب روپې هم دا دی دا ته لک سات پاس کړم صحیح ده دا ری 5000 هم دی بکی زریم دی بکی 500 هم دی بکی 100 هم دی بکی یو بکی لسیم دی لسم ده بکی لسا لسا سوام ده بکی 500 هم دی بکی 50 هم دی بکی نو دا دا قشن ډېر شي دی یوټیوب روپې د ته وېسته کړم څنګه وروسته ده خیم پیره ده ده خپل ټرای پور خیم ده ما پا یوٹیوب پر اپو که اگسته ده نو تقریبا زما دیر پوخ شو تقریبا ده ما نده پرونم بکی سودا مو داوت لی پرونم مو اگستو کنم نو پیره خو ما ویلیم ده بالکا تقریبا پا دریز روپایی تی تا پوست نوکو وی پا 8000 روپایی ده بی تقریبا 7500 را کو یارا بی خیر زن نرا کهو نو دا دا زا کلاوم او تاسو ته خیم خوشیز نه ده دا ٹرائپورڈ سما وایو دیر زیاد مضبوط ته ماشاءاللہ فی وایو کنه ماشاءاللہ دیر زیاد مضبوط ته ماشاءاللہ ماشاءاللہ مخی میں مونگا غصہ ہے یو زی بے سلیپ شو بل زی بے سلیپ شو نو ما خود تاسو ته ویر کنه چرا وارا اس تا خراب پایے کنه نو اس تا خراب شو وارو بے اثر چلو کوٹے لبے والا گو بکی خکار یارا چینجی بکی نگلی کی گئی یار شیز کی کلب دا چل بکا یا شیز تا کلب دیشی کئی نو یار ماتی گی آگا دورا مضبوط بخنو مونگا ویلے بس کہ اسو آڑا تون گیم وائی نو سوائی دا با نماتی گی دا با مضبوط لیا نو ملگر و خیمی رتا تا تو مونگا ستا دی کلاو کن بسم اللہ الرحمن الرحیم دل تراش دل تراش کاری مولا کا تراولا ماما پلاس مولا چه پیوانا دایره بیلی شبه بابا دیکی میده وکا ملان او ماشاءاللہ ماشاءاللہ مکو خراب پینه که لکا 7500 روپه دیگه اپنا ری بچه لینه بویگی و این باکسون کونی
اخو شفت ما دي سيناريو كان ما كو كان يا من تي بريدا اخو ده ولي واسمه مات كي خيل شتا وان مو فيلك شاته شفا يوتيوب روپاي ده دخيم غره تخت ايما فيديو ما سكيب كو تخت ايما ده يوتيوب روپاي را بني او مخکی کوه ایم من تاسو چې یوټیوب روپای به مخکی بوی نو وره پدې ماس کې ده ته دلته خاو یو دا نه دی دا خو بل لا کم باندې چې ویډیو کو دا بل سټین دی دا را شو مېر نه بس نه منیس دا یې دا نه دا به دي شي کې ګلاب کې دا قر تک لن شوی دی غم عمر تک نه شوی دی الکا پهلوانه تک نه شوی نو ملګرو دا دغه ته خیم خستین نو دا دې وس دا دې بس دا دغه پی بندو ما نو ملګرو ویډیو خلکو به ډیر دغه کوله لکه ویډیو ملک نو ما ویل وس په دې سټین مکه وکنه ماته را خوده وری نو دا شي سنه والا ګوره دې سره بیکار شي زو نو دا سنه بیا په دې کې زما یو دا شي ډیر خوښ شو اکثر مونږ به په بیک سټین لو نو هغه غشیز به 13 نو به کغه دغه به شلو نو مونږ ویل کنه چې بس دې سټین ول دا ډېر خره دا به خیر مونږ به کې نه دا به دسی نه سو ویډیو له بزو دسی بندو به دسی نه خو او بیا ځکه چې هغه به بیک شلو مونږ له دوه بیکونه تقریبا شلو دسی ویډیو له بزو دا مبلو نو یار دا ډېر خپل سټین دی وسه د تل خیمه چې څنګه تا وز غټو وره غټو مې دتا نو ملګرو دا سټین خو سه میرا ویډیو څه کګنه ده بس ټیک شو دا دی ملګر پدې کې زما مين شي څه خو شو دا دی تمه کو دا کې ګوتې مو دا د عمر عمر دې خاله عمر عمر په شرط ستامره وي دا ما کو کنه عمر کې وسو ګور ماته ستو نه ویل هم دې اوب کې وسو ګډ وړې پويږي پینا او خیر و سوره کې چې ویډیو ملک صبر وکړه دا لګ سټین ونی سې دې چې سټین دې پورته دل دا دا پرې دا پرې دلته ونی سې دا ملګرو ته مو خو چې سټین سو نه دی نو ملګرو سټین دا موبایل نه ولې دو نو څه خپه شو ما نو عمر ما ویلم په ریکارډ بده عمر نه غټي وس وای نه خو اورګو کې الګې سټین ماته دې وکړه شل دې په څه ته پوهې ویلې نو تقریبا دا عمر نه غټې ما څه ویلا عمر غټې نه نه او غټې نه نه لهولی دام نه گیمبل مثال ده خلک اسی گیمبل دي او غنه یار بده دی عمر په وای تاسو مو وسېزل کو نو ملګرو ډیر خپل سټین دی مجدار راو ان شاء الله به یک باندې بدل ډرون شاتونه مونږ اخلو لکه یلا که زنګ به سینه مو مې را خو دی ولي وس په خراب کې عمر را زنګ به سیمه نو ورې په دې سټین کې یو بل خاصیت دی غم ده ته مو مې را شه دغه ونی سم موبایل دی مینوال ته زره سټین خاصیت خیم موبایل دی مو وانه ولیګ بس دا قشن مې نه سدي سیم نو ملګرو د دینم دار غرا وستو پرې کې دادی شیلانی نو پدی باندې سړې اکثر تاسو پدی باندې ډرون شاټ هم دي شي رسته شه او تنویر بل ورځ د میټر کار شو روکین د خلکو د میټر یو بي ګور نه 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 درو وي نو ان شاء الله تعالی دا بیا به دي شي پاتو نه خلو ته ماته ونی سات شه ولدا بو میر را روان کنه نو کې برامن سے بلا کار الیکشن تلر شو ور پوری دیشه بیا به دیشی ویدیو که دا فلتا دیشه بیا بی دا قشن دی ویدیو بکه نو فستین که می دا بات دا می فستین که دیر زیاد خوخ شو دا چیزو ای داره ویسو گره چیتی اومی پرتو نسا ای او خابو جنگی دلی نو استین پوری رسی پرتو چرتم تم رسی او دا شیر بکی دیر خوخ تی نو وس ملګرو ته ماته ونی سم نه تاسو جګړه ونتي کې ونی سم نو وس ملګرو زو او تاسو خپل د یوټیوب روپای خایو نو ملګرو د زمو په ویډیو په پلان سره کې مونږ ویل کنه چې تاسو خپل یوټیوب پیمنٹ خایو نو زه تاسو دا د دې دې څنګه شم ویلې چې دا 2 روپۍ دی دا اوس 5000 10000 روپۍ 30000 روپۍ 40000 روپۍ دی نو دې دې تا نشم ویلې نو دا دې دې په لاس کې مې وای نه یو بیا یو ائیډیا در کوم چې دون نو په دې
پہلے پر لاس کی وای نہیں دا دا یوٹیوب خلاف تھی کنا بیا پی یو سٹرائک ور کئی کنا اگے دا لاس چینل ہم خراب ہی گئی نو دیس ڈاری کے تے نشم ملے او سو کم چ بیا زمانہ ادی دغه بارے کی تپوس کئی دا ان پ بارے کی اسا پ بارے کی نو سنگ دارا گسے کی گئی نو یار زمام دے رحمانو چ زما کلا 100 سبسکرائب 200 نو ما پنگ ٹائم کی وی جزن چا سر ابھی تو کم ادی تپوس کم ان ٹائم کی سڑے دی سینے کوئی پیلا پیلا وہی گانا نو مس زل جان تے دیسے گھٹ نہ ویم چیزا پوئے گم خو مارا قسطی نو زم ویم چے چا سا دا آئیڈیا شیئر کم کانا نو چے زبا دیر سخ خوش آلے دم اور دیر موٹیویٹ کے دم بچی ما با چا دا قشنتی ارنین کتو نو ما دا ویڈیو دا دیر پار سا دکلا چے یار دا کسان موٹیویٹ شیا او دا قشنتی زار نو یوٹیوب چینل سٹارٹ کی او ویڈیو گانی سٹارٹ کی یوازی وائس نا نوری ویڈیو گانی معلوماتی ویڈیو گانی کارٹون ویڈیو گانے کولی شاری کس پیلا چیزا را نمزا پس پوئی دم لقا شنتی راش رو رو پخ پلا کس پوئی دی دا زما پا زدانی دا زما دو کال مخ کی سوچو یار امیر امیر تا مای لقا شنتی رو پای رازی دا دیار مانو چی در یوٹیوب نا یو ڈالر رسیل کن آو گن ما ویلیم چی یو ڈالر مانو چی صرف سو یا یوازی دا 5000 دا یو ڈالر ندی دا خود 5 ڈالر نزیاتی نو 100 ڈالر ردی دا نو ملګرو وست دی سیم دا روپے دی ٹوٹل کنا دا روپے دی وسه رتے دی سی ڈائریکٹ نہ شملے زکہ چے یوٹیوب دا پالیسی خلاف تین وست دی سی دا سٹین مونگا واغس تو تقریبا پونیم زرا تقریبا پونیم مونیم دا قشانتی بی سلور سٹینو نہ پیا گستے شو سلور نو یوم دا واغس تو دری نورا گستے شو دا قمرا نو دا قو پلیسا بتا سپوشے وچ پنی یونیم ونیم زرا دا قشانتی تقریبا 100 روپے بکی زیاتی راضی لگی تی لگی او 3000 بچی نوری کین سلوس چینو نه پیغسته شو یو داشو او دا مخکم بازور سین ویډیو کولا خو واغم زک په ویډیو کې خو دا وس پدې خادی باندې ویډیو کو زک چې دا ډیر مزدار دی کنه عمر دغه سین نه سونه خلی نه دین لاس چند خده دا دی دا زمون سین دی اما خو سین مون کولی دلې واغ ډیر دا ډیر کم چې ویډیو کې ماړه اے نام زما ډیر غټر من مې چې زما سه اوریجنل سټیل دی کنه نو بس تاسو به خو ائیډیا سیم کوي چې دی 200 روپۍ راغلي نو که ویډیو مخ خشم نیو زمونږ چینل سبسکرایب کړئ نو تاسو د دقه شانتي نوري ویډیو غانې درځي چې مونږ کله دویم پیمنټ مخلو ان شاء الله تعالی ان شاء الله تعالی دویم پیمنټ پم تاسو شیر کوو